لاله چرته خدای یاد کړه او ذکر فکر وکړه دا څه دې شروع کړې سترګې وې سترګې نه وې ډېره مننه د یو ملګري په فرمایش باندې یو زوړ غزل چې تا او ستا خندا جنت ماله تا او ستا جنت سوات دی او ستا غېږه ده دا جنت او دا جنت سوات دی او ستا غېږه ده دا جنت او دا جنت وګوره جو یو جنت وخانده جو بیا جنت زه په دروازه ولاړ ستا هر ادا جنت ماله د ساقي مینه تاله د ملا جنت کور د ښایستونو دی ټوله پښتونخوا جنت او تورو پکې تنګ کړمه اورې کو په ما جنت ځان هلال ته وبخه غواړې په رښتیا جنت مننه دید ښه که کاته ښه دي وایه ماله څه ښه دي دید ښه که کاته ښه دي وایه ماله څه ښه دي زه چې زړګی غټ لرم ستا باڼه اوږده ښه دي ته یې شکرلب که نه ماله هم خواږه ښه دي رور په ځمکه ووژني څنګه پښتانه ښه دي لږ واز به وکړمه بد دي او ښه دي پوهه یم دا ښه یاران ښه ده چې په خوله ښه دي ما هلال له لب او خد سپین ښه دي او سره ښه دي ستا په کتاب کې مینه ژوند او وفا سره ناروا کمال به وشي که روا مې کړه دا سره ناروا صبر ونه شو او بوسې مې ترېنه واخیستلې زړه مې په خیر شه نن یې وکړه په ما سره ناروا مننه صبر ونه شو او بوسې مې ترېنه واخیستلې زړه مې په خیر شه نن یې وکړه په ما سره ناروا د محبت جذبې به دلته په پرده کې ساتې دلته ویناس کفر او دلته ادا سره ناروا خوږې خبرې هم د یو سړي په برخه رسي موسیقي هم په چا روا شي په چا سره ناروا او هلاله دغه د منبر او د محراب مسلې په میکده کې دا روا ناروا سره ناروا خولې یې توی کړې خاورې یې ځواني کړه زه یې ګل کړم هر راز د کامیابۍ مې د بابا د وفا رنګ دی په هر قدم مې خپله پرښتو وزرې راوړې د رب مهرباني ده او د مور د دعا رنګ دی غزل دی چې دا ځکه لا تر اوسه مې مړې سترګې نه وې د یو ښکلي هم داسې میخانې سترګې نه وې نو څوک چې زموږ په محبت باندې خوشحال و نو څوک چې یاره راپسې سترګې نه وې او بچیه که حالات داسې د یرې ترهې نه وې زما به ټوله ورځ په دروازې سترګې نه وې دا ځکه خو د تورو بلاګانو سره مخ وم زما د ژوند رڼا له ستا ډېوې سترګې نه وې او چې ته نه وې لالیه بیا مې ټوله دنیا چاڼ کړه لایقې د ښکلا د تبصرې سترګې نه وې او هلاله چرته خدای یاد کړه او ذکر فکر وکړه دا څه دې شروع کړې سترګې وې سترګې نه وې ډېره مننه